السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیجنګلو مبارکی خبر روانه وه، او موږ هغه څه ذکر کول چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ. اخرنی خبره دا ذکر شوې وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لباس کې کوم لباس خوښ و، کوم رنګ یې خوښ و، او دغشان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خخوب خوخو چې انسان ودشي او خیسته خوب ویني دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوخو، او داسې باز نور هغه څه ذکر شوي وو چې هغه زموږ د امام اعظم پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوخو. نن به د الله په توفیق سره څه اعمال ذکر کوو، څه کارونه چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ، او که وخو نو بیا به دا موضوع شروع کوو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناخوښ انسانان څوک، او کم کارونه یې بدی شو، کم خلک یې بدی شو، هغه به بیا ذکر کوو. ځکه چې دلته خبره یعنی تقریبا مکمل کېدو ولا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه خوښ و، د هغې نه بعد څه ناخوښ و، بیا د هغې نه بعد په څه خوشحالېدو، بیا د هغې نه بعد په څه به خفه کېدو، غوسه کېدو به، او دیسې به دا سلسله انشاءالله روان وي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم التیمم خوښ و، او په عربۍ کې التیمم یا التیمم دا دی ته وایي چې خی طرف او خی لاس استعمال کړیش په ورکړه راکړه کې، او په ابتدا کې چې په دې کې خی طرف خی لاس مخ کې استعمال شي، نو دغه معنی ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوښه وه چې هغه په خوراک څښاک کې، په ورکړه راکړه کې، او هغه شیزونه چې هغه فاضلو فضیلت والا کارونه، عزت والا کارونه، دا قسمه کارونه دا به د ښی طرف نه شروع کول، پیزار اغوسته، پیزار په خپو کول، دغه شان ویښته منګزول، په اوده کېدو کې به په ښی اړخ باندې اوده کېدو. حدیث کی رضی عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تھے، و صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے، و چی کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمم فی طهوره اذا تطہر وفی ترجله اذا ترجل وفی انتعاله اذا انتعل. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با داخو خولا چی بخی طرف شروع کی او خی طرف استعمال کی، کله چې به طهارت حاصلو، او کله چې به ویښته منګزول، او کله چې به پیزار په خپو کول، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د خی طرف نه شروع کړو. دا طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښه وه، او دا د هغه خپله طریقه وه. او حدیث کې د رضی امام نسائی د حدیث راوړی، دام د عائشه رضی الله عنها دی چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم يحب التيامن، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوښه وه چې په ښی لاس باندې شروع کی، او ښی لاس استعمال کی، یأخذ بیمینه، په ښی لاس به کله چا نه څه شی اغستو په ښی لاس به اغستو، ویعطی بیمینه، او که چا له به څه شی ورکو نو هغه به په ښی لاس ورکو. لنډه دا چې وایي ویحب التیمن فی جمیع اموره، په هر کار کې دا خوښه وه. او دلته دا فایده ده کې د دین زمنګ دا پښتانه دا نه خبرې دي چې په ورکړه راکړه کې،
خیلاس وی استعماله نو کچاله سه شی ورکی و بگس لاس وی ورکی کچانه سه شی لی بگس لاس وی ورکی او پا دی باندی آگا خلق چی پا دی مسئله پوهی چی عزت من کر اوچت کر خک کر پاک کر دا پا خی لاس کول پا کر دی و پا خی طرف نو کم خلق چی دی مسئلی نا خبر دی اگوی گوره پا دی سخ پا کیگی چی کل ورطس شی پا گس لاس ورکی یا ستی پا گس لاس اخلی او دا عرب پا دی مسئلہ پو دیم دو گره پا دی سخ پا کی چی کل تس شیور که پیسی ور که بلس شیور پا گس لاشتی و دریزی نوری نو دا دیر بد گرنی او کس شیور دل در که و تو تا گس لاشتی ور مخی که نو دام بد گرنی و دا بد گرنلو لائق عمل لی یعنی تا یو سلیل سی شیور که یا تی علی دا یو خک کار دی بیا مخامق سلی چی تا تولار لی دا غیو عزت تی دیگی چی تا دا غصر پا معامله کی خیل اس استعمال کی او پاور کر را کر کی خیل اس استعمال کی نو پا دی بانی زمان دا پختانه دا او حقیقت تی چی پا دی مسئلہ بانی اکثر ندی پوا او که پو دی نو اگر لگ دی دیر ندی پوا چی خیل اس استعمال اول پا کاری چی کل ست چال اس شیعور که او یاد چان اس شیعہ لی امام بخاری روایت روڑے باقی کی داری چی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمن مستطاع فی شأنه کلیه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر خوخوا چی خیل اس استعمال کی خیل طرف استعمال کی پخپلو کارونو کی مستطاع چی سمر بے طاقتو دیس کی دا فائدم رووتا چی خبر استطاعت پوری دا اس یو ذکی یو معنی ہے دے چی علت انسان خیل اس نیچی استعمال ہوئے او خیل طرف بحث خبرن لیکن اس یو سڑے دے لائسی زخمی دے خیل اس او چال اسے شیور کئی بگس لاس دا جائز دی او روا دی بالکل او اس یعنی قباحت پا کی نشتی اس ملامتیا پی نشتی ذکر چی خیل اس دے ٹیم کی استعمال ہوئے دا داگا پا اس کی ندی گورا پا خیل اس باندے خوراک واجب دے وچی کل خیل استی زخمی نبید اگا واجب کار کا تپریری دا حضور دن اسم سا خبران دا نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خواہ خواہ چی اگا ہر اگا کار وچی کل دا یاد کی دا خبر دا یو قائده دا و شریعت کی چی ہر اگا کار چی اگا عزتمن کاری او شرف والا کاری او پاک کاری او خک کاری او اوچت کاری نو آغا با شروع دا کم طرف نگه دا خی طرف نا او پا خی لاس باندی مثال کپڑی اچول یو سڑی دا کپڑی اگوندی نا کم طرف نا با شروع گی خی طرف نا یو سڑی دا جورابی پخپو کئی پیزار پخپو کئی موزی پخپو کئی دا کم زی نا با شروع گی دا خیخ پینا جماعت تا ننوزی خیخ پا با مخی که مسواک استعماله پا خیل اس اگر که دیکی لگڑی اختلاف شدی رانجه لگه کم طرف مشورو که در خیستر گی نکون والا که بریت والا که ویخت منگزه در لاری نئی چاب تا ویخت لری که در کم طرف نبا ویخت والا کار شروع که خیل طرف نبا در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصابیت سلام چی گورت دا منزن گرزی ناول کم طرف دا گرزی خی طرف دا چاردام چی که ناول دا کم طرف اندامین زی دا خی طرف دا او دسماتی دا زین چی روزی کم اخبا برا مخی که خی زکی چی تی دا یو زین اوچت زی تر روزی خوراک سخاک پا خی لاس چا سر لاس ملاوی کم لاسو ملاوی خی لاس اس تے مثال کے تواف کے حج رسوت اشارہ کے بکم لس بخی لس او دیسی بکی بیازا کم دا مثالوں نے شروع کنو خبر بڑی روک دے شکو دا گا لنڈا قائدہ دا خواہ دا دی پا زد باندی دا دی پا عکس باندی یو سڑے دا او دسماتی زیتا ننوزی نو دے دیسی زیتا ننوزی چی اگر دا آغا زینا غور ندے بکم بانی چی دے دے اس نو کم اخبا مخی کئی گسا
د جمعات نه روزي ګسخ په خا استنجا کې په ګس لاس کپڑی وباسي اول ګس طرف پیزار وباسي ګس طرف په شورو کې او به دي سيزا ولي دا ټولي خبري ولي دا دي خي طرف عزت دي دا دي خي لاس او دا دي خي طرف تكريم كول دي و دي كي وجه دام دا لك علماء دا خبره لكلي دا وي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه دا خبره خوخه وجه دا خه کارونه اوچت کارونه پاک کارونه په خی لاسو کې په خی طرفې شروع کې وی تبرکا منه باسم الیمین په عربۍ کې خی لاس ته څه وی الیمین او ګس لاس ته الشمال ویلی کېږي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د یمین نه شروع په دې کوله چې دا طرف برکتی دی او دا نوم برکتی دی الیمین ذكرت ديتا لخير إذا فشي القرآن كي سورة الواقع كي سدي وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين أو خيلا سوالا سخدي خيلا سوالا نذكر پیغمبر صلى الله عليه وسلم خيلا سترجي وركوان أو بديك بركت بل داتي مخي منسر خبرة تير شوى تير شوى بيان كي چي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خبال نوخوخو خپال نیو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو نو په دې ځکم په دې یمین ټکی سره خپال نیو دی چې په خی طرف شروع کې نو پال دا دی چې الله موږ قیامت پورس په کوم خلکو کې کی چې هغه خی لاس والے دی اصحاب الیمین دی نو دې لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو بل دا خبره خوخه و چې کله به د دشمن سره ملاقات وکړي جنگ کې نو دا به خوښه و چې د دې زوال په دې ټیم کې دا کوم ټیم کې چې نور زایله کېږي د اسمان د منځ نه روان شي چېرته مغرب ته د اسمان د منځ نه روان شي مغرب ته او دې ټیم کې د کوم منځ وخت شروع کېږي د ماسپښین د منځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې ټیم کې به د دشمن سره ملاقات وکړي د جنگ دپار او په دې کې یو حدیث ته امام احمد راوړی د عبدالله بن ابي اوفا رضی الله عنه وی کان النبی صلی الله علیه وسلم یحب ان ینهض الى عدوه عند زوال الشمس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوښه و چې د دشمن مخې له ورشي چې کله نور زایله شي د اسمان د منځ نه او یو روایت کې دي سیم راځي وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر د جنگ لپاره تلو انتظر حتى مالت الشمس نو انتظار وکړو د کوم وخت پورې د نور د زواله پورې چې کله نور زایله شو نو بیا پاسېدو خلکو ته تقریر وکړو ایها الناس ای خلکو لا تتمنوا لقاء العدو دشمن سره د میلاویدو ارمانونه مه کوئ وسلوا الله العافیه بلکې الله نه عافیت غواړئ فاذا لقیتموهم فاصبروا هک سره میلاو شوئ نو بیا به صبر کوئ واعلموا ان الجنه تحت ظلال السیوف او دا خبر یاد کی چې جنت د تورو د سورو لاندې دی نو دې حدیث کې مقصدی ځای کوم یو نور زایله کېدل پکې مقصدی خبره ده مړه کوم ځای ته لاړی سو خبر خپل خبره ختمه شوې ده سو دې دا خو صحیح شو دشمن سره به دا وخت د میلاویدو خوښو حدیث کې مقصدی خبره دا ده انتظار انتظار وکړو د زواله پورې
ده مقصدي خبره سوي ده حديث ما ترشي يدرس كي ولو كان ها كلا وش يوسو سكند ايومنت كي ما ده حديثو چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انتظارو کو ده زوال پوری ده مقصدی خبره کسوک ده تپوسو کی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بولی ده انتظار کو نو امام ابن حجر رحمه اللہ پا فتح الباری کی ده خبر بین کری ده وی فائده با ده ده ہوا چه ده زوال نبات ده منزون ده وقت شروع شی ماسپخین منز ده بیا بسی مازیگر ده ما خامم نیج ده ما سوتنم نیج ده نو دی وقتونو کی ده دعاگانو ده قبلی دو امید دیری نو چی دشمن سر مخامخ شی او دعاگانی تقواری پا میدان جهاد کی نو اللہ قبلی او چی بیا وقتون ده منزی نو بیا دیر یقینی چی ده دعاگانی با اللہ قبولی کی ها یو اگر عمل دے چاگی تا اغارہ وی لکی گی پارا بائی کی او اغارہ مانے دا چی پا دشمن بندی اچانک حملہ کول لکہ دا منگ چیوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مصبخین تے انتظار کرو دا بکم حالاتو کی چی دشمن بکر مخامخ ہو یعنی دشمن ام جنگ بیرادر دیم دے جنگ بیرادر دے یو آگئی چی دشمن نا خبری او حملہ پکے نا آگئو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ورزی پا دیا ورنی برخکی دا اکثر دا کار کو چی پا یو قوم باندی با حملہ کولا پا یو علاقہ باندی نا آگئی دا ورزی پا ورنی برخکی ولی دا گا ٹیم کی خلق غافلی نا خبری او اکثر پا خپلو زیونو کی الاوتی روتی نی نو دا گا جدا مسئلہ دا او دشمن سر ملاقات مخامخ کی ده ده جدا مسئله ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اعمال آگا عمل چی خوخی و آگا عبادات چی آگا خوخو او بار بار ده خبری تکرار تا ضرورت نیشتی چی منگ آگا سب بیانو چی حدیث کی را گری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده خوخ نور چی تده شمارل غواری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخوخو ده عامو روایاتو نے روباسی نا خود دیر مسئلی تی جوڑی ہے اس دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عموماً جملتاً طول عبادات وقتی ہر اگر عمل چیتا اللہ تنیج دے کئی دے چاک وقتی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وقتی خود پا حدیثونو کی بعض اعمال ذکر شوی دی او دا ٹکے اس رویلہ شوی دی چیتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوخ ہو یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاک پ او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیک اعمالو تا تعدیب اے کولا او امت لبے تیزی اور کولا جتا سم تعدیب اوکے ذکر منگ تے دا ہر خیر لا رکھوالے دا امام طبرانی روایت روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ما بقی شیئن یقرب من الجنہ ویباعد من النار الا وقد بین لکم ہارا غشے چی تاسو جنت تنیج دے کئی او دا جہنم نم لری کئی آگا گورے تاسو تا بین کڑے شوی دے گورے محجت پر ہونگ باندی قائم دی حجت قائم دی اس بانے دا چاہ سالے نشتی ہر آگا عمل چی منگ جنت تنیج دے کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کڑے ہر آگا عمل چی منگ دا جہنم نم لری کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تا بین کڑے بید پارا چی منگ پی عملو کو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو عمل دیر خوخو چاگیتا ویلے کی المداومہ او المداومہ پا عربی کی دیتا ہوئی چی پا یو عمل باندیتا ہمیشوالے ہوگی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقہ خوخوا چی نیک عمل کوا خو ہمیشوالے بھی کوا او ذکر عائشہ رضی اللہ عنہ نے چی کلتا پوسی شو صحیح بخاری سے مسلم کے حدیث تھے ایو العمل کان احب الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم کم عمل دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوخ سبحان اللہ غین اشنا جواب ورکو
تبوس دالي كم عمل اخوات الجواب دالي الدايم شبه كم عمل بها ميشوا لقيت يعني سائل تدوي تبوسون دير مكوا ودا سچي كي هميشه كوا لكن يوني مسره دا تبوسون اتاكوي دا جي دا تاجب او دا جي دا روج نفلي او دا جي دا پلانيشه او دا پلانيشه او دا علم ديسي او دا كم عمل او دا كذا ديسي او كذا ديسي او دو ورزي وباقي سخات جذباتي داغ جذباتي دين داري دا بياني ووردو كنا چه بيدا علم فضيلت بس يو سلور پنزوري بخطه يلتي بياقي سخات التاجود فضيلت يو دوش بي بدا سي رباسي زان بتکڑك يو دير شرکات بوكي او بيو سر ديسي وقراش وليزو بلاي سار منزوم نكي فضيلت نفلي روجو زان بسم تکڑك يو شروع بوكي باس بکل دیت ورسی و جی ورس بوزو یورس با روجه کو دغوی طریقه خد او بیدی سی حالات پی رایشی چاگه پرزی دیم لامات ذکر و اذکار صدقی صدقی فضیلت ووری کن او بهر توزی یو غریب وی و داریک بوله یو سل ریال ورکی یو پنزوس بورکی بید اگه نبا دی سمنی نیک عمل لگ کو ہمیشہ داغ سڑی پشن کی گئے بنا چی اللہ پا قرآن کی ذکر کردے اللذی اعطا قلیل و اکدا لگ مالی ورکو او بیسو شو بیا بند شو بیا خبر اللہ ختم شو نتبا دزان ندا نجوڑے چی لگ عمل یا عمل دیوکو یا لگو اختبور او بیا خبر ختم شو نا عمل و ہمیشہ او زك عائشة رضي الله عنها وي الله اكبر دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا عمل ببارکی خبر کول خلقو تا چی دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سنگ عملو وی کان عمله دیما دا دیما معنی دا دا چی دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم عمل دی سو چی اغبا میشکو او بیو سر دوی و ایوکم یطیق ما کان رسول الله صلى الله عليه وسلم یطیق او پتاسو کی سکدو ما تاقت لری سمرا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا عمل کی اہم خبر سوا پا عمل بے ہمیشوا لے گو او امتق دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواختی لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی کنجل اگر دا عمل خواخت ولی دا عمل خواختی یادک دا خبر کم سڑے چی عمل کی او ہمیشے کی نو دی دی خیر نا نمحروم کی گی دی دی خیر نا نمحروم کی کلک دے خودے خیر روان دے دویم کم سڑے چی عمل کی اگر کلگی کی لگ کی سوابی نبندی گی سواب سلسل روان دا او رو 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 دا قطرین دریاب دا ورو ورو کانو نغر خوا او دا سڑے چی عمل کی لگ دے ہمیشے کی صحائف دا اعمالو عمل نامہ روانا دکیگی درشان دا عمل چی لگ لگ کئی کنا او ہمیشے کئی دیریگی تکڑکیگی جذبزیاتیگی زکی چی دے ہمیشے کئی محبتی پیدا شی داگا عمل سر او چی محبتی اسر پیدا شو داگا عمل سی شی اگر دیر شی دا جذباتی چی یو زیبان دیو در زور کی سترائم شی زلیم مور شی او بے کئیم زکر گور حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی حلق المتنطعون زیادے کون کی خلق غلو کون کی خلق تباشی بھی او تباکی گی ولی دا زیادے کون کی خلق تباکی گی گورا سبحان اللہ کم سڑی چی پا دین کے سختی کرے دا یاد اکی حدیث کم درازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ہوئی پا دین با گورا ضرور نشو پا دین با ضرور نشو مانا سدا یعنی درمیان روی کوا کتا داوی چی زس دم را دینداری شروع کنو گورا پا دین با ضرور نشو دین با دبانی ضرور نشو آقا خلق سبحان اللہ منگا پخپل لی دلی دی پیجنوی
او علماء وكتابونو كي مواقعات لا نقل كري دي بوخانو علماء كمو خلقو چه سختي كري دا او دا حد نتيروتي دي يو وقت بي دي سراغل دي چه دا دين داري بلکل پريخو دي دا او يا ديني پريخو دي دا والعياذ بالله زكاة چه لاري سينوا نو داني دا دا پا يو زيدا سيو پير عمل كول دا زانا بسم دا سيو امام جوڑ کی بتاقوا کی من دا دي خلاف نيو دا دير عمل ويه کا خو پا دير دير بانده و بے پاتي نش پا دير دير بانده و بے پاتي نش عمل دم روکا چه ستا دا وس مطابقی عمل دم روکا چه خون پا کی لکو سيو سڑے رے دشپیر پاس رو تاجود را او شل رکا دا تاجودی اکرو اولی گیا دا اولی گیا دا نا پکے پا قرآن پا تلاوت پوئی گی نا دا دعا پا خون پوئی گی نا جڑا او نا بلس او یہ سڑے دا ترکا تک خمزے دار خخ کولے تلاوت خد دعا گانے خد جڑا گانے دا عمل لگ دے خدا گی نا ورے ولی ورے پوئی گی پی عبادت والا خون ورکی دویم دا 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 وس مطابق دے دا جدول بده دا ٹیم ٹیبل بده وساتی او رو رو با رو رو بڑیری گی لیکن ساتھ مقیمت اس تو رو رو بڑیری گی دا منی چھے لگ عمل والا ولیاری منگ دا لگ عمل پا دیوائیو چھے لگ دی دی امیشی دی دا ورز تیری دوسرا وقت تیری دوسرا دا دیری گی مثال پر ادھر کم لکہ او سڑے دی دی باز تا چوئے قرآن وری نئے دی قرآن یا دول گران کار تھی دا دپا ذہن کی قرآن یا دول صدق دفتر پا تشتی چھو روز آنا با دودری مخیا دے روز آنا با دودری مخیا دے او دا صحیح خبر دے چھو بازو تا یا اکثر تا روز آنا دودری مخیا دول دا گران کار دے نرزر تا داویم الحمدللہ چھو سوکے کئی اس گران دے ما پا خبلا چھو کلا قرآن یا دول یا رس با کی دی سر اگر ہوا منگ سر او ملگر ہو پنجابو ما وغیو زیر اگر زمان مخیشه او سا چوٹیانی ما کرو امان مخیشه ما چی دیر اگیر کم نو پا یو رز که ما اتم مخیات کرو و قاری سبت میں ورولو پا یو رز که پا خپلا دا زمان سر دا واقع را گلو تحدثن بین عمت اللہ او چستاسو جذب را زیادش کور که او ترشبه کیا ناستم اتم مخیات کرو سهر و بجیم قاری سبت و ورولو چی سوک یادی یاد اولیش اکثر انسان هم تگران دی او بیچی جذبه نئی او دا دی عمل اگر فضیلت و تنی معلوم اگر تو بیڑے گران دی دا دا مطلب دی چی قرآن یا دول دیتا ہوئی چی تب روزانا دو دری مخیا دی او کچر تتا دی تولیو چی قرآن یاد کاو دولیو چی سیدہ او روزانا یو آیت یا دولی روزانا یو آیت خواہ ستاو سا خیال لی چی دی با عمر لیو آیت یا دی نا دے پاولے کی گور یوی وحیت بے دے کمزورے دے نوے دے دمر تکڑے نئے یو دیس ہوئے درے سلور میں اشتر دے ترتیب دے یوی وحیت یا دے بے دو تو آوڑے درے تو آوڑے یو وہ خراگے چھے دو دری مخیا دے عمل لگو ہمیشو خونی واقستو عمل سے شو دیر شو اچھے دا اولے ورزی نے شروع کی لگا تو ایرا شا قرآن سم جذبو کی بوئی سیدہ سٹیم سہر منزل بعد کما خام کما زگر او سم با جذبو کی الگ الگ سبرو کا نبس ٹیمو خواہ خالی ٹیم دو تو اولانی ورز دو دری مخیات کری سم جذبو کی او را آگیا یا ایو اللہ دین آمنا سم دیگیا دو گرم گرم دو دری ورز بے پتہ مونے لگی دی ولی دا دمر زور ورکو دے عمل لا چاگر دا وس نزیاتو خونی تیوانا غس چی خونی تیوانا غس تو اگشتا عملیم کم شو او دمر کم شو جی تا پاتی شو تا زواب دی خبرو رسی گیا دا گوری تا اس تا معمولی خبری نکو دا آگا خبری چی دا انسان جون پی بدلی گی اللہ تا پی نیش دکی علم ازدکول
استراشی ته چې په یو زید ځان امام ابن القیم جوړو ها یره دې سه مدرسه او یونیورسيټي جامعه نشته چې دې دوه کاله کې زمان امام ابن القیم جوړ شي یره امام زهبي جوړ شي دماغ کې ډش شي تبرور وکړي راشه درس کې کینه اول ورسته د سر په خبره پوه نشو اس خبره نه خطرالی د علم مجلس دی ولیدو عالم دی ولیدو کتاب دی ولیدو مرګری دی ولیدو دم پوره ده سبا بیا راشه بلوز بیا راشه او بیا راشه او بیا راشه یو مسئله به یاد کړي چې یو دې یاد کړه د ګینټه خبرو کې یو یاد کړه او شکر وباس بلوز به دوه یاد کړي بیا به درې یاد کړي بیا به څه د قرآن په ترجمه پوهېږي په تفسیر به پوه شي په حدیث به پوهېږي پیغمبر به وپېژني صحابه کرام به وپېژني دا سلسله به دقه شان روانې او دا به همیشه داسې نه چې ته به روزانه یوه مسله یادې هغه ابتدا وه ابتدا برابر وشوه اخلاص پکې و محنت پکې و جذبه وه هغه سلسله جاري وه خو هغه څه شوه زیاته شوه او یو وخت به داسې راشي چې تا نه به الله د دین یو تکړه عالم جوړ کړي او په یو ځای خو نه کېږي تاجود تا چېرته کړي نه دي په ژوند کې او یک دم تر پاسې دېرش رکاته کې او تا کړي هم نه دي دېرش رکاته او هغه دې هم سم اوږده کړو دا د یوې ورځې نه جذبه دي سي هغه به سم اوږده کې اوږده سجده اوږده رکوع بل ورځ به هېڅ نه وي نه تا تاجود نه دي کړي ژوند کې وی نه جمعه نه دي کړي د نن نه شروع که څلور رکاته کوه سلور بس دو کوا شروع هو کن دو دی روان دی دنی دو کلو روی دا آسان کرد منگا سی گران کرده زند دو رکات سی ورسر دری ویت روکا یو ویت روکا پینزه ویت روکا دا آسان کرد بس دس هر منزنی اونی مگن تو مخی را پاسو کوای خوشحال شد زرد خبر کزشو یو ابتلی یو دو ابتلی سم خونه ولی ورکو خبر سلور رکاتو تک رو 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 نیمه گنته مخ که برپاسی اوز گنته مخ که رپاسی زگه چی دعاگانی بکی مگده کلی جراغانیم شروع کلی بی خبر شپگو تکلی بی رکاتون لگو گده کلو او دا سلسله در روانه تردی چی مرگو لرش با دی طریقه سر با اعمال دیره با طریقه شروع که با اخلاص سر شروع که جذبی سر شروع که لگی شروع که خود چی اراده دی سی مضبوط اراده فاذا عزمت فتوکل علی الله عزمت سمانا چی کل دی خبر ای پیغمبر پخشی کنه بیا پا اللہ توکلو که ورزی بی خود چی خبر دی سی خبر دی مضبوط ای خبر دی پخی رب العالمین بچا اخلاص بچا محنت بچا جذبه اسی زائی کئی نه دا جنت زمان با دی اعمالو یعنی زمان دا اعمال دا دی لائق ندی چی منگ پی جنت تن نوز ها یو سبب دی سبب جدا خبرد او دا اللہ مهربانی دا او دا خبر می سب رو آست مضبوط اراده نه الله دې چې عمل نه ځای کې بارك الله فيك زمونږ دا معمولی عمل دی معمولی جذبه معمولی اخلاص مونږ به د الله څه بندګي وکړو ها څه مخیال دی مونږ به د الله څه بندګي وکړو خو دا ټک خطا بندگی زمونږ ده دا د الله دومره خوښه ده چې موږ له پېژنتونه راکړي او زمونږ نه پرې راضي کېږي نو چې ستا جذبه یي ستا یقیني او ستا خبره مضبوطه یي رب العالمین دې چېرته نه ضایع کوي ها دا خبره یاده کړه بله فایده موږ فایدې ذکر کولې یو پکې دا خبره ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا عمل ولې خوښو دا کم سړی چې
عمل شروع کې او به پری دي لکه یو قسم دې دې عمل نه مخ علي فهم دې کنه یو قسم دې اعراض کو دې عمل نه چې نور نکو نور نشم نو دا سړی لایق دې دې چې دې بدی بیان کړی شي ځکه چې یو نیک عمل شروع کول ها او بیا پری خو دې اخرنی دا فائدہ بجی کرو اگر کہ فائدی بگی نور دیری دی اللہ اکبر کم سڑے چی ہمیشہ دا خیر عمل کی دے ہمیشہ پہ عبادت کی رہی یو سڑے لکہ دنیاوی ایسی مثال پہ وارا یو سڑے دے او د چا دروازې ته دسې په ورځ کې سټې مودرېږي یا په هفته کې سټې مودرېږي او یو سړی د سهار نه د ماښامه پر روزه نه ودرېږي یو شان دي نه دي یو شان دا چې په مخه ولاړ دی د ده مقام ته وګورو دا چې کله ناکله راښکاري شي ده ته وګور یو سړی په مخه لګیا دی رب العالمین ته د اسمان دروازې ټکوي همیشه دعاګانې غواړي یو ورځ به دا دروازه څه شي کولاوی شي دروازه کولای د مطلب یو ورځ به الله دا دعا قبولوي ښه او یو ورځ او بعض کسان هسې داسې زړه یې هوا وکړه به لاسې یا الله په یو ځای هر څه او داسې یو پنځلس منټه دعا یې وکړه او بیا پکې هفته تېره شوه او دوه هفته تېره شوه هېڅ نشته او بیا خون دو کی چی بیا تا پیس خواد رایش او تا دو جی جی دو آگانی کو قبلی گی خون دو کی پا میاش کی پینزه من تو للا سوچه دول او قبلی گی نا قبلی گی نا ابل ازمی یو کتاب کتو سلف و احوال بکی بینشیو یو اثر میولی دو علیم وی که زما عمر اتیا کال اللہ مال راکی او زما یو حاجتی او دا اللہ نی غوارم نو دقا اتیا کال دا اللہ نی غوارم جسو پوری راکڑے نی اتیا کال اوی دا اللہ نی غوارم او پریدم ہے نا ہاں دائمی اس رہے یقین دے کہ اللہ انہا رکی دے پسے وہ بل سرائکی خو خپل اگا عمل اگا نہ پریدم اولا رہنا بدلو ہمیشہ با اللہ تزیاری کو اللہ بمخ کے باجزی کو اسے سڑے ہوئی جزا اتیا کالم اللہ تب بلی گیا ہے تکم بندگی دل اللہ سبحان اللہ جزا سڑے ہوئی جزا اتیا کالم بلی گیا ہے دا پسے دیر ہونے گنم دا خپل عمل بیا بم کمی اگر سڑے پا اب تک یزی او پیر لاسور اوچھت کیو آغم پتنشتی زرے متوجہی اللہ توکنی او بے عروس زوان شیر راشی وی جیزا مانگ تو اید دعا گاری وی نقب لی جدا بس سو جیسا وزیبا دنا معلوم ہو وزیبا دا گھتا زن سیدھا کھا زن سیدھا کھا دا اللہ لاری تشا عمل برابر کھا دا شریعت پتلا کی چلے قبلی کھا بین قبلی گو رہو تھا نو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم عمل خو ہو چاگیبا نا ہمیں شوال کی کان عملہ دیمہ کان احب الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایو العمل کان احب الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم قالت الدائم اگر عمل دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو ہو چاگیبا ہمیں شوال او دقا عمل دا اللہ سبحانہ وتعالی فاختی ذکر چی تو ماتا اسلوی کہنے چی یو سڑے پا دروازہ تو دروز ولاڑی او یو سڑے سوخ لگ ولاڑی یو سڑے ہمیشہ دا اللہ بندگی کی ہر ٹیم کی لیے یو سڑے کل ناکل لگے دیکھ اسے سوال تو زورشتی چی دا اللہ با کم عمل خواہی واضح دا چی دا اللہ کم عمل خواہی پا اعمالو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو عمل چی دیر خوخو اغم منزو او دا بیوی دا انس ابن مالک رضان حدیث دے
امام نسائي روي ده وسندان سيده، وجعلت قرة عيني في الصلاة. پیغمبر صلی الله عليه وسلم وي او زما دسترگو يخواله په منځ کې پروت دي، دسترگو يخواله په منځ کې پروت دي. دسترگو يخواله څه مته وي؟ يعني سترګې صحیح یخې شي واورې شي، دې ته سکون، دا سکون په باره کې استعمالېږي. هلک وي که نه به پلاني مې سترګې یخې شوې، یعنی خوشحاله شو، مطمئن شوم، په آرام شوم. دا مطلب دی سترګې یخې، دا مطلب دی چې پرشتیا ستا سترګې چې دی واورې شي او یخې شي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خوښ. او حدیث کې راځي امام ابو داود راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلال ته وي، یا بلال اقیم الصلاه، بلال پاسه اقامتک ارحنا بها، دمم که په دې مانځه سره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به سکون ملاوي. الله اکبر. یعنی یو سړی په مانځه باندې ځان دمه کوي، یو سړی ځان د مانځه نه دمه کوي. خیال مې دې خبرې ته، یو سړی جومات ته راځي، ولې ځان دمه کوي؟ هلو ځان دمه کوي څه مطلب؟ دغه دمه چې لکه اوده به شي ډډه به وري نه، چې دا مونځ وکړي او زړه د دې دنیا د دې غمونو نه، د سوچونو نه، د فکرونو نه، د ګناهونو نه دمه شي. یو سړی ځان د مانځه نه دمه کوي، دومره فرق دی لکه څومره چې لازمه کړو سوال به مونځ کړي. زه خیر دی بیا به یې وکړو، او زه موږ به یې دلته وکړو، او زه درځم ځه، او نن اوده ومه، او خوب غالي بشو، او په مخه دا روټین، او لږ دیسی، او لږ دغه، او دکان، او ګاډ، او دا او دغه. یو سړی دا کوشش دی همیشه چې هغه ځان د مانځه نه دمه کوي، ولیعزو بالله. یو سړی دا کوشش دی چې زه په مانځه ځان دمه کوم. کوم سکون چې په مانځه کې پروت دی، حیران به شي ورته وکړو چې ته ورسره عادت وي. وجعلت قرة عيني في الصلاة، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما د سترګو یخواله په څه کې دی؟ په مانځه کې. او ځکه حدیث کې راځي حذیفه رضی الله عنه روایت دی، کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا حزبه امر صلى. پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې به کله سخت راغله کنه، یا به ورته یو کار ګران شو، مونځ به وکړو، الله به ورته کار اسان. موږ ته چې کله څه مسله جوړه شي، نو ښه دنیاوي مسلو له زور ورکړو. تا ته څه واسطه نه ده معلومه، تا ته څوک سړی نه دی معلوم، تا ته څوک کس نه دی معلوم. لکه د دې هر څه نه مخکې ته خو راشي دوه رکعت مونځ وکړه، الله ته ودرېږه، ته خو لږ الله ته وژاړه کنه. زه یو وخت کې د یو عالم سره ناست وم، او پاکستان کې دی، موږ پښتون یو، ښه غټ عالم. نو هغه ته څه کسانو خبر وکړی چې لکه دا کار کول غواړي، او دا کول غواړي، او دا کول غواړي. هم دغه د مدرسې، او دغه د جومات، او دغه د جامعې مسله وه. نو هغه ورته وی وبه شي، الله به خیر کړي، او به کوو، لږ صبر وکړي، او دا به وکړو، او دغه به وکړو. نو هغه کسان، هغه معلم وو، هغه داسې خفه غونته کې شو، وی شیخ صاحب ستا به کې دلچسپي نشتي. هغه وی زما دلچسپي شتي، خو تاسو خو ما پرېږدئ نه، زه دلته پوره کار روانولو کوشش کوم، تاسو ما پرېږدئ. نو هغه ته څه طریقه کې؟ موږ دا طریقه خو چې موږ مطمئن شو کنه، چې وي زه د شپې الله ته وایي، ته ګورو چې کېږي که نه کېږي. الله ته وایي من د شپې تهجد تاسو مو کوي، زه یې وکړو. الله ته به خپل فریاد مخې ته کړو، خپل عاجزي به ورته ووایو چې الله، دغه ستا کور دی، دغه جومات دی، د علم مرکز دی، د پلانې ځای دی، پلانې ځای دی، زموږ طاقت نه رسي. سبحان الله، دا د مؤمن شان دی، دا د مؤمن شان دی چې دی خپل فریاد الله ته کوي. ګوره سبحان الله، یعنی د صحابه کرامو باره کې راځي، د یو صحابي د پیزار شلېدلی و، د پیزار د تسمې شلېدلی و، هغه هم دعا کې د الله نه وغوښت، د پیزار تسمه هغه د الله نه غواړي. او موږ ته څومره غټې مسئلې راشي، دې طرف ته سوچ نه ځي، چېرې په عرش باندې یو رب دی، د هر څه خو د هغه په لاس کې دي. زه چې په دې کومو خلکو پسې منډې وهم، د دوی د زړونه هم د هغه په دوو ګوتو کې دي. نو که زه الله ته متوجه شم،
اوس یو سړی وایي چې ما خو دعاګانې وغوښتې او بیا یو کس پسې لاړم او کار خو ما له هغه کس وکړو وایي نه د هغه کس زړه چا دې ته راواړو چې ستا سره دا منډه ووایي الله راواړو که الله داسې مرسته خو تا سره نه کوي چې اسمان نه درباندې څه شی راګزارې چې دا واله ها نه مرسته الله تا سره داسې کوي چې لاره د دې مسلې د حل کولو هغه به درته اسانه کړي د دې سختې نه د وتو لاره به درته پیدا کړي دا د الله مرسته ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به کله څه مسله راغله او خبره به سخته شوه نو څه جلبه یې کړو منزه باندې به ودرېدو او د منزه سره مسلې حل کېږي د منزه سره چې کمی لاری اللہ کولا ہوئی کنا حیران بشی تاسو اسی وی خبوری کنا کم ملگری چنی دی خبر دنن نا خبر شی کسا مسئلہ درازی تی دور کات منسو کنا او دسلہ دک کومی نا دبکی شرط تیو او اللہ تقبل پر یادو کد رب العالمین گورے دا دیر خوخ دی چی داگا بند داگا تا پر یاد کی او داگا بمخ کی عجزی کی دا عبادت دا اللہ انتہائی خوخ تی گوری دی منز کی رکو شتی که نشتی شتی پکی قیام پکی دی قیرت پکی دی سجده پکی دی اگر جماعت تبیا مسجد ہوئی دی سجدی زیوت ہوئی بشریت کی بل سنو موکی نکھو دیشو او پا دی منزی کم تذکیر اکثر دی سجدی کی گیو سجده کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی دلیل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی بنده چی کرا خپل رب تا دیر نجدی کنا اکم وخی پسیجده بروتی اولی دا سیجدی تذکره اولی دیر کی بنده خپل زلت اللہ تا راک کارا کئی عجزی راک کارا کئی او دیکی چی سمرا خون دے کنا سبحان اللہ لکا کئیو سڑے منگ تا ہوئی جنا سر دیسی معمولی ٹیٹا ہو چا سر چلا اسم ملاوی واللہ سر دیرا نپری کو پتا ٹی ٹی گی نہیں وہ انسان تھی سڑے زن زلیل محسوس ہے خدا غرب بمخ کی جتے دا تندے وہ لگے پا دی خورو کی او پا دی زمک باندی یو عزت پا محسوس کی یو زلت جتے راک کارے کی اللہ تا داگی پا زیبت عزت محسوس کی پا زڑا کی یو سکون یو اتمنان مجھے کلے دبانی میں سخت رہی سے کہوئی مونج کہوئی اللہ ادھر حل کئی مجھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونج دیر خوخ ہو پا عمال ہو کی انتہائی خوخ ہو دے منزے منگا فضائل نبین و فوائد گئن دا خو بلا موضوع دا خدا را تلند ہوئے کہ دے دنیا و دا آخرت خیر غواڑی کنا دے دنیا و دا آخرت دے منزے احتمام کوا کہ دا دنیا و دا آخرت دا مصیبتونونا بچکی دا گواڑی دا منزے احتمام کوا دا گناہونونا بچکی دا گواڑی دا منزے احتمام کوا دا زونو بیماریانی منافقت ریاکاری شرک او دا سنور کردین ازام بچکو لگواڑی دا منزے احتمام کوا کد بدن دا دی حسی بیماریانو نزان ساتل گواڑی چیز بیمار نشم زا خراب نشم دا منزے احتمام کوا تغواری چی پا مخ کی دی نوری پا بدن کی دی نوری پا زڑ کی دی نوری دا منزے احتمام کوا کدا غواری چی رزق دی پراخی پا رزق کی دی برکتی دا منزے احتمام کوا کدا غواری چی سوک دبانی ظلم ہونے کی ظالم دبانی چرت مشر نشی نو دا منزے احتمام کوا که مظلومی او غواری چی اللہ نصر مرست ہو کی دا منزے احتمام کوا دا شہواتو نظام بچ کول غواری دا منزے احتمام کوا نعمتون دن اللہ چرتوانی لی دو منزے احتمام کوا یریگ دا عذابنا دو منزے احتمام کوا دا اللہ رحمتون غواری چی دو منزے رو ریگی دو منزے احتمام کوا پا غم کی پروتی ختمول غواری دو منزے احتمام کوا مصیبت تو منزے راگل دی ختمول غواری دو منزے احتمام کوا چی بچی دی نیک عملی شی دو منزے احتمام کوا چی خز دی تابدار یو عزت تی کئی و قدر دی کئی دو منزے احتمام کوا چی اللہ دل شان و مقام در کی پا دنیا کی و پا آخرت کی دا منزے احتمام کوا کہ گواری چی خلق دسر محبت کی دا منزے احتمام کوا ابیدی سیزا کما کما خبر ابیدو خو لندہ تدوی امکن لندہ خیر دا دنیا و دا آخرت اپا منزے کی پروت خیر دا دنیا و دا آخرت ہر خیر چی آدے
هغه پروت ته بس کی په منځ کې پروت ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو بل خبره خو خو په دې اعمالو کې چې داغه د عمل دی الله ته وخیږي په داسې حال کې چې داغه سي داغه روځي. او ځکه حدیث کې راځي ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده: تعرض الاعمال يوم الاثنين والخميس. اعمال الله ته مخامخ کیږي الله ته پیش کیږي په کومه ورځ؟ د پیر ورځ ده، د ګل او دغه شان د جمرات ورځ. فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. نزيد أقول لهم زما عمل دي الله توخي جوز دروجي بحالات كم إمام ترمزي دا رواية راوڑا هي أسي ديزي كتا فايد لك سات مخي ما ذكر كرا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولي دا قولي چه دا غدا عمل دي بدي سي حال كي وخي جي أجازي سنگا لكوز عمل الله توخاتو ستا عمل الله توخاتو پیغمبر صلى الله عليه وسلم قصوك دي خوش زما استعمل الله توغت تكتا عمل اگر کمزور عمل اگر عمل الله ولیدو بندته او کتو داگر روزه عمل لگ ده گڑ وڈ ده کمزور ده خود اگر بنده اگر بنده روزه ده رب العالمين زر وجهه يدغى ولا قبولك الله وزر وجهه يدغى عملي لك دي غارسن دي هو قبولك زكى النبي صلى الله عليه وسلم دا ورز دا دو ورز بابتك كي بيروجني و وي الله تا عمل خيجي چي ها چي زما روجي د انسانانو حال والا دنیا کې لکه چې سړی دی کوتاهی کړی د پکار کې په کمپنی کې په دکان کې او دغه راغی دا مالک راغی او حساب کتاب یې شروع کړ او دته پته ده چې زمانه دلتیانې کوتاهیانې شي ولله المثل الاعلی خو زه د مخلوق خبره کوم او مثال دې لپاره خبره واضح شي نو دې څه کوي دا د انسانانو طریقه ده یو خو به دې شکل سم د عجزۍ جوړ کړي غلی به ولاړي دویم په یو کار کې به ځان مصروفه کړي کله به په یو ځي ورځي کله به بل ځي ورځي حالانکه څه کار به یم نه خدای به کله صفایي شروع کړي کله به سامان اوچته یې لګوي کله به څه کله به څه دې لپاره که دا مالک ما ته وګوري وایي چې زه صحیح ده کار خو غلطیانې کې شوي دی خو لګیا دی اوس هم دا دی مصروفه دی نو چې دغه خبره د مخې نه لرې کړي اوس هغه رب العالمین چې ستا عمل هغه ته وکړي چې زما استا به سهر او بندر و جنی ولی زانی بند کړی د خوراک څخاک نه او د شهوت نه او رب العالمین په دې حال ویني رب العالمین خو مهربانه باچا دی مهربانه باچا دی معمولی خبره مې سړی وګوري معمولی خبره حدیث کې راځي اسامه بن زید رضی الله عنه وی امام ابو داود راوړی دا حدیث وما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ تاسو کله دمر روجی نی سین اپلی چی بالکل بگی بوزا کوئی نا او کلنا کرد روجی دا سی پریدی نپلی چی بے بالکل نی سین الا یومین خود دو ورزی دی چی اگر کتا سو دا نفلی روجی سا وقت پوری پریم دی خود اگر دو ورزی نپریدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایو یومین کمی ورزی آدی وما وتيج يوم الاثنين ويوم الخميس ده دي پیرو ده جمعه تورز وما تيج خخا ذانك يومان تعرض فيهما الاعمال على رب العالمين فاحب ان يعرض عملي وانا صائم هذا قد ورزي لي بديك الله تعمل برخي جن زغوارم چی زما ده عمل بديس حال کی وخي جی چیز سیما زرو جیما ها دغه ابتکی دو ورزی یو حدیث کې در رضی امام نسائی را وړی دی دم د اسامه بن زید دی وایي ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو سبحان الله د هغوی نه او دا تپوس به هغوی د علم د زیاتولو دپاره د عبادت د طریقې د زده کولو دپاره کوو او اوس هم چې کوم
مسلمان په علم کې اضافه غواړي، عبادت په صحیح طریقې زده کول غواړي، د همیشه د خپل استاز او عالم نه تپوسونه ډېر کوي. او دا درته نښه ذکر کوم، د هوښیار سړي نښه. هوښیار سړي نښه څه ده؟ تپوسونه ډېر کوي. او دا چېرته ټول عمر دغه شان نه شي. اوس څه ووایم؟ دا احتمال شته چې سم تکړه دی، هېڅ تم ضرورت نشته، خو دا ډېر کمزور احتمال دی. غالبا احتمال څه دی؟ نه دی پوه غریب، مسله پوه نه یې، نو تپوس به څه وکړي؟ عبدالله بن عباس رضی الله عنه ما ته چوي وي، وي دا دومره علم تا څنګه زده کړی؟ هغه وي بقلب عقول ولسان سؤول. داسې زړه د الله را کړی دی چې ښه سوچ پرې کوم، او داسې ژبه الله را کړی دی چې سم تپوس کوي. د یو صحابي نه تپوس، د بل نه تپوس، د پیغمبر نه مخکې تپوسونه، او بیا دا سلسله روانه الله هغه ځای ته ورسوي. او چې یو سړی د سره سوال ته ضرورت راځي، زه کله ناکله دې بازو ته ډېر حیران شم. یعنی موږ الحمدلله د اوسه پورې د دین زده کوونکي، او د دغه پورې د مرګه پورې زه یو وړوکی طالب علم یم، یو کمزور اوس هم، چې کله موقع میلاو شي د یو مشر عالم نه، د یو استاذ نه تپوس، دغه موقع نه ضایع کو الحمدلله. او خصوصا په هغه ورځو کې چې کله به مدرسې او جامعې او یونیورسټۍ ته تلو، نو هغه به موږ غنیمت ګڼو چې کله به شیخ موږ یوازې راګیر کو سه ځي کې، نو بیا د هغه نه تپوس تر دې پورې. دا خبرې د دې دپاره کوم چې ستاسو جذبه زیاته شي. موږ د یو عالم سره تقریبا 15 ملګري وو، موږ د یو شیخ سره دا قرائت وي، دا اوه قرائتونه، نو په هغې ډېر ټیم لګي، ډېر ټیم په هغې لګي. او بیا چې کسان ډېر وي، نو په ابتکي به ډېر په مشکله چې ته موږ یو 15 مخه پوره کول یو کس، نو بای به ډېر ټیم لګې. نو موږ یو پیر عمرې له لاړو، دا ملګري ټول لاړو، او شیخ راسره هم هلته عمرې له لاړو. نو چې کله موږ هلته ورسېدو او عمره مو کړه، او بیا منزله به تلو، نو د منځونو په منځ کې به شیخ هلته ناست و، دا به فارغه وه. نو موږ ورته شیخ صاحب شروع نه کوو، یو څو مخه خو پکې ویله کېږي، ووایه چې موقع مو میلاوېده، شیخ صاحب یو څو مخه خو پکې ویله کېږي، ووایه. موږ وایو چې دا زر ختم کړو، دګې دې به کله ختمېږي، دېږي خو کلونه لګي. هغه موقع به نه ضایع کېده د طلبة العلم نه، او دې ته وایي علم زده کوونکی. زه دې بازو ته حیران شم، کلونه پرې تېر شوي دي، له ما نه د اوسه پورې تپوس نه دی کړی. نو یا خو انتهایی تکړه دی، او یا بلال صاحب څه دی، او یا غریب هر څه نه خالي دی. نو تپوس هغه سړی کوي چې هغه علم ډېرول غواړي، ځکه چې هر مسله خو استاذ نشي بیانولی. لکه اوس موضوع مثال کې د جنازې د منځه طریقه، آیا ټولې مسلې به زه په یو درس کې راګیر کوم؟ نه. خو چې کله ته علم زیاتول غواړي، او عقل دې تیزي، او ذهن دې تیزي، نو ډېرې مسلې به ستا ذهن ته داسې راشي چې هغه ما په درس کې نه بیانې کړي، نو ته به زما نه تپوس کوې چې دا مسله پکې څنګه ده، دا پکې څنګه ده، دا پکې څنګه پوه شه. دا سړی په درس پوه دی، ځکه دومره تپوسونه کوي. نو د صحابه کرامو تپوسونه اوس دا بل تپوس ته د اسامه بن زید وایي، ما چې یا رسول الله لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. إذا الله رسول يعني بدي نور مشتو كي در رمضان نالا وا بدي نور مشتو كي تاسو دوم روجي ني نيسي سوم روجي شعبان بدي مش كي نيسي جي دي سوجا وي پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم ذلك شهر يغفل الناس عنه. دا گور دي سي مشتي جي اكثر خلق تي غافلتي بين رجب ورمضان. د رجب او د رمضان په منځ کې، د رجب شعبان رمضان، نو د رجب او د رمضان په منځ کې کوم میاشت راځي؟ شعبان. وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين. او دا دې سي میاشت چې په دې کې اعمال بر الله ته خېږي. فاحب ان يرفع عملي وانا صائم. نو زما دا خوښه ده چې زما دا عمل وخېږي الله ته، او زه سیمه د روجې په حالت کې. نو د بندگانو د اعمال ګورې،
روزانه مل لا تخيجي وابت كده دو ورزي وكال كده شعبان دميش نو عرض قسم قسم دي لك سيب يو بيرن دي چه بس عمل خيجي او دا الله بحر كار كي حكمت تي چه ولي دا ابت كي دو ورزي بيا ولي پا كال كده ميش او دا پا يوزي ولي طول نخيجي دي قسم خبر تو زورت نيش دي دا الله بحر كار كي سده حكمت تي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم جامع دعا گانی دي دخوا خيجي الجوامع من الدعاء جامع دعاء ستوري ها الدنيا وخيرت بكرة جير بارك الله فيك وزادك الله علما علماوي الأدعية الجامعة لخير الدنيا والآخرة دي سي دعاء قاني لألانا قلت شي باي كده الدنيا والآخرة خير راجم شوي هنو سنجا ما كان لفظه قليلا ومعناه كثيرا الفاز لي ما نيري دي سي دعاني للبيغمبر صلى الله عليه وسلم مثال والا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سباتي شو بقي ها سشتي بقي باتي شو نيكمل بشي كم جيكي نو نيكمل بشي بكم جيكي ربنا آتنا في الدنيا حسنة فيستجون ذلك روح سيد براخ مال مصيبتون نخلاصي الطول بقينا بيد آخرة تغام لقاش ندى پیغمبر صلى الله عليه وسلم بكم دعا خواه جامعة لندا وندا لندا وندا پختوك بوتا دا تک مناسب لندا دا يعني الفاظ دير ندي وندا دا ارسبو کی رائے گیر جی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلو یو حدیث کری جی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا گانو کی غلو نو بخا اوکے اس وقت سم جور ورن نو جی بکی دا نو بخا زکا صحابی چکر دا خپل زوین ووری دو کنو دعا گانی کو یا اللہ جنت راکا او چی ورن نو زمان پدی خیل اسمانی سپین بنگل راکا حقو توی زوی دا اللہ نے جنت غاڑا او الله توجه لجهنم ده عذاب لمواسات ده ننسى بدا اكثر امامان خصوصا پر رمضان کی چرا ویترو کلا دعا گانی غواری نو ده قسم قسم الفاظ براو باسی و ده تکی با برا برای ده دعا گانو ده او یو یو تکی با پتنیشتی تعبیر بدل کی معنم اقی نو تکی دیری گی او خبره خبرم اقی و ده ده زیاده ری او ده طریقه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو لندی غنڈی دو آگانی اوکس آئی دو خبر ختم آکا بس نو دے والی گئی یعنی سبا قطع سو دی خصوصا دے عربو چی کم قاریان دی او بیچی بکم مشہور قاریان چی نو آگوی دک کوششی چی زمان ده دعا ده هر جملی اخرنے ٹکی چی یو شایمی نو دا وزدر توجو اللہ تا دکلی ٹک ہوتا دا ٹک ہوتا دا او بیا اگر يعني جملة بدليه الفاظ بدليه تعبير بدليه وخبره أقيه وخبره ديسي الفاظ استعمال كا چه الفاظ لگي خبري ديري داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داد واغاني خوف خا وسي وسرد دو جيا اللہ لگا يو کر دنکی لگا يو سي اللہ ديسي طاقت را كي بحوال وزن یو خبر یعنی دا اللہ ہر سکو لیش خود اللہ دا قانون خلافی دا اللہ دا طریقی خلافی اس رو دا دعا گانے وار دا میشی کیلی ہا یو سڑے یا اللہ پا دیش پھومی دیسی علم کرکا امام بخاری اللہ کو لیش کنیش خدا اللہ دا طریقہ خوند تب محنتو کی کوششو کا دعا گانی مقوارا اللہ بدا علم در کی دا طریقہ دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تکرار دعا خوخو دا دعا تکرار اول او ذکر حدیث کی رازی
عبد الله بن مسعود ويجي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعجبه أن يدعو ثلاثا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب کر دعا وقت دری پیری دری پیری تکرار دا تکرار دلیل پس دی وری دیو جو نکو جو شاہو یا اللہ موبخ یا اللہ موبخ یا اللہ موبخ عجزی دا عجزی دا اللہ تا غریبی رہ کار کولی یا اللہ تا غریبی ما یا اللہ تا محتاجی مدن بکی دا مانا پرتلا یا اللہ تا تا زاری کوم استاب مکی جالم زک گنانگاریم زک کمزوریم تکرار دیده پاری نوچی دقا دعا گانی شد اکثر از امون خلق چی روٹینی دیده پرز منزن بایدی که ده اول لحسون دیسی پراتی دیسی او با یو تو گوره بل او دا سوی پتیم داری بل او گرد دی مخل روان چی روان چی تکرار تکرار لری پریز دیتا و تاویلی سی دی تا اس طرح قصہ کرو کہ دیجی کہ کس دکان دیجی کو خواہ کی مخام موزمہو کو لکار میں انہوں ضرورتا ناغم پدک دروازے میں ضرورت دکانی کو رہو مبس دی کسے کی مال امہ خیل راگا نو روان دولا سنی ہوئی دیس سم خیال دی دعا بارک پلار روان دولا سنی ہوئی دیس او بس بیدی امہ خیل روان چا تا عبادت نہیں دا سرے دا عادت تے دا سرے طریقہ باز دا چل بکی نمان زنبا اگر با کولو کور کی زنانا چکل موس ختم کی بیاو با ما شمالانو پسی کرزی پا یو بچوفولی و بل بچوفولی دا طول عادتو نہیں جو کردی تھی آخرانی خبر بزی کرکو پا عمالو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خو خوا چی دا بل چا دخلی نا قرآن واری دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یورز ما توی چی اقرآ علیہ دا قرآن والا جو اور اگر دیر عدبنا خلقوی یا رسول اللہ اقرآ علیکا و علیکا انزل یعنی زب اس تاسو مکی تلاوت کو مواقع پتاسو نازل شاید وی ما تیوی چی فا انی احب ان اسمعہو من غیر زمان دا خو خیلی جا قرآن دا بلچا دا قرآن آور نوی سورت النساء می شروک حتی بلغتو چی کل دی ایت رو رسیدن فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید و جئنا بکا علا هاولای شہید اے پیغمبر آقا بسن اشنا وخی چی دا هر امت نمزب اگوی بانی و گوارا ولم یعنی دا اگوی پیغمبر او بیا بتا پا دی طول پیغمبران و گواکوما قال امسك روت كرزي حسبك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توجی بس تے فاذا عيناه تذرفان جي موت بروك تو مستر گنه و کرواني مد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خو خو چی زید بل دخلینا و اور زری تو فائدہ ذکر کم دیرا فائدہ منا او زکه بر بر تو سم چی زما دی خبر گره قدر کوي او قدر داري چی يا دوي لكي عمل بكوي نور ته بيانوي سو جلی چی دا پیغمبر سسم دا بل دخلی نا قرآن تلاوت وقت قرآن خوب آگا نازل شوی دا غیر چی سن دوی دیسی پا مخلوق کی یو کس نی شوی دا اولی دا بلنا اوری دخو خی وزدادا دا واللہ آلم یو سلی چی کلا پا خپل قرآن وی نو سیده سوچ و فکر با بگی که خود دی مصروفی پا دی قیرت کم او پا احکامو کی او پا دکی بارک کم سوچ کی خوچی کلا تے دا بل دا خلینا اوری گا نا نو تب بالکل فارغ ہے خیلیم دیکھا نا تب بالکل فارغ ہے ستا سوچ و فکر تا نو دا پتا دیر زیاد اثر ہوگی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوخ ہوا چی دا بل دا خلینا تلاوت و آوری تلاوتونا دیر آوری تلاوتونا دیر آوری دا ننسبا دا فتنہ چی راوت تیر دا نیٹ دا لکم کی نوابه او رای مانا گره تپوسونی دیسی شوی دی چه خو سریح دقشان ہوئی وی شیخ سب لکا قرآن او ری دوسر می دسی محبت نشتی زاولنی تپوس دیس لینا دا کم انترنیت استماله کنا او سمره استماله دوم دوم را استماله انتبا قرآن سر سم محبت پیداش بازو دا دی پزه نظمونه شروع کردی نظمونه او بیچی اگر نن سبا خو یو تقریبا سندری دی زکر چی اس پکر ڈول ڈبلیم شروع شیوی دی
مليان او د دین او د علم داویدار او یسرب نزمونو ته کار ویل ده په ګاډی کې په لار کې په کور کې دومره ښایسته کتاب دغه اورېده چې ته به سړی بوش کی لکه الله سبحانه وتعالى قرآن کې سوی الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ده خيست آيات أو ده تلاوات أو ده بس لي بوش كي ده وريدو تبسرني كي زد أنا منم هو منمي بيو حالك چې کله په زړه کې نورې جاخې پرتې بیا منم سهار نه د ماښام پورې فیسبوک ګوري دی به څه قرآن اوري ښه سپینې سپینې درته وایم او که پرې خفه کېږي الله دې خوشحاله کړه سهار نه ماښام پورې ته واټساپ کې ګوتې وایې ته به څه قرآن واورې مړه سهار نه ماښام پورې ته ټیک ټاک کې دی یې ته به قرآن واورې سهار نه ماښام پورې په نېټ کې پردي جنکۍ کته د پردو جنکو سره خبرې او دی ته به قرآن واورې سهر نما خام پوری دنیا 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 مزدوری کتا مزدوری برا دیاری کتا دیاری برا ریال لا ڈالر را غیر روپی لا تب قرآن ووری قرآن سر اوری دو سر محبت علی دیری گی چی تدیل وقت ورکے او چی کل تتم موقع ملاوی گی قرآن ورا کار کی گاڑی کی کور کی ہر ٹیم هر ټیم قرآن اور الله به دې داسې ژوند به درې درکړي که نه چې حیران به شي ورته او چې چا ته قرآن یادي نو هغه ته به پکې دا فایده هم ده چې د قرآن مراجعو سره هم کی او بله فایده سبحان الله دا ما په خپله تجربه کړې ده خپله تجربه وی لکه د ډېرو علماو تلاوت واورو د قاریانو د هر یو تلاوت چې اوري هغه جدا اثر کوي کیدی شي د هغه په هغه آواز کې چې تا اورېدو هغه فایده ته راونه باسي په سوچ او فکر سره کومه چې د بل به د آواز سره راوباسي او د هغه هغه کې به جدا اثر یې دی کې جدا بیا د بل دی کې جدا او د بل دی کې جدا او بیا داسې نږدې وخته پورې زموږ په کورونو کې به زنانو هم دا خبرې کولې سپینګیرو به هم دا خبرې کولې ده د مکې ده خصوصا دو درې امامان د حرم ده به پیژندو شیخ سدیس او شوریم او مدینه کې شیخ حذیفی او دا نمونه به وي اوس دا نوي امامان چې راغلي تپوس ته چا نوم بګې یاد دی وته قبر هم څنګه راغلی ته ځم تاسو نه تپوس کوم تاسو ته به مې یاد بدګماني نه کوم دی به ته پکې نه یاد حرم کې کم کم امام اسپته نشته حرم مدنی کی کمی پتہ نیشتی عالم اسلامی کی مشہور قاریان سوکتی اس پتہ نیشتی غریب اوری دلی نہیں گرے اس مارا یو کس دیکھ پل موبیل لوڑی اس پہ دی موبیلو کی دا سسٹم رہو تے دے خیجی دے دا موبیل سمر استعمالی دو رہے او اسے راڑو میں چی تا پا چوبیس گھنٹو کی سو گھنٹی تا استعمال کردے اس پہ تا سو عجائی بات ہوئی نہیں او بیا تا ته ویما او ما له جواب راکه ښه یقیني او ښه د زړه نه به جواب راکې د الله د یېرې نه تا په 24 ګنټو کې څومره قرآن اورېدلی او دغه موبایل دی راوړوه دې سیټنګ ته ورشه وی ګوره چې تا په 24 ګنټو کې څومره موبایل کتلی او بیا په خپله کېنه حساب وکړه څه ماشوم نه یې چې نه پوهېږي په خپله کېنه حساب وکړه چې ته کوم طرف ته روان ستا با خیر سن نتیجه روشی خبر می دی پوری رو آغسته چه قرآن ده بل ده خلینا آغا سڑه او ری ده خوخی چه سو کو سر وقت تیر ای او دا چه وقت سر نی تیر کرده گنا نو ده ده که شوقی نی گورا پا دیس مجالیسو که ناس ده لکه من بخفل دیس مجالیس ده دی دی علماء ناسی یا طلبة العلم ناسي ديني زدكون أو دو استاذ بمخ كي طالب علم كده كتاب وده خد علماء وده مجالسه عامة طريقة ده
د اوس پورې الحمدلله او دا طریقه ده روان وخت کې بمي چې شاګرد کتاب وي استاد سکه تشریح کوي شرح تعلیق اور څه چې دسی مجالس سیوسی و شاگرد ناسی او قرآن وی او بی استاد شرح کی نو زمنگ استاد دکتور عبدالله العنقری حفظه الله دا غسر دیر کتابون ما ویلی سار منزل بعد ومنگ دا غب درس کی کینا استود قرآن تفسیر بیکو نو پا نمبر نمبر با دا غب شاگردان و خاص شاگردان جی کم وگوی با قرآن تلاوت کو بیا باقی شرح کو سو سو پیری ما پخپل یدری چی کل باقا شاگرد تلاوت کو دا قرآن او اگر تلاوت واقع با سپیکر کی نکو سپیکر با شیخ دا برد اگر بدا بشن تلاوت کو چی تلاوت بکو دا شیخ دا سرگو نبا وخ کروانی او چی دا اگر دا سرگو نبا وخ کروانی و شاگردان سرگو نبا وخ کروانی شو سو برا ایمانی مجلس دی چی ودی سی کس دیگه دا تلاوت کی چی آوازیم بیر خوب نده سپیکر وطم نده پروت آیتی ہوئی چی پمخے ویلے کی گی بتا پسوسو پیرے ہو رہی در شیخو تو بجڑاشو شاگردان بجڑاشو دیسی مجلسو میں بکم زکیرا پیدا کی چی قرآن تیراوت ہو رہی در بجڑاشو دید اگر قرآن سر جون تیر کردے زکر بیدو مازر آسر کے لکا سنگ چی دا ڈرامی دا پیلمونا دا لوبی او دا سندری او دا دنیا دا گتل او بیلل پدی خلقو باندی اثر کی پدی دنیا پرستو باندی او بیا پا بیدونو باندی دگشان پا مؤمنانو باندی قرآن تلاوت اثر کی او خوخی چی بل چا ویل او ما وریدی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوخو چی آقا دا بل چا دا خلینا قرآن وارید پدی باندی با اکتفاو کو انشاءاللہ روانی ابتینا او یو بل خکولی خوندور موضوع ما يبغضه النبي صلى الله عليه وسلم اگر کم انسانان دی اگر کم اعمال دی اگر سلی جی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواخ نو او دا حال سم دی دا پارا بینو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخوخو چی زمن گم سشی وخشی او چی دا اگر سب بدی شو چی زمن گم بدی شی نا اللہ سبحانه وتعالی دی من دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.